بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نن چې کوم ویډیو دا دا زمنګ د علیشا په اړه کې دا چنن سبا د علیشا دا خبره ډیره زیاته وایره شوې ده چې د علیشا واده شوی دی او هغه باجولټه شوی دی حقیقت دا ده چې د علیشا واده نه دی شوی ځکه چې دا خلک په سټول دروغ ویډیوګانی جوړوي چې د علیشا واده شوی دی او هغه باجولټه او افلار دا خبره کوي چې د علیشا واده نه دی شوی او د خلکو په سي دروغ ویلي چې د علیشا زوی هم شوی دی نو د علیشا کویدن او د علیشا هیڅ صدقه نشته لا نګه چې د علیشا کویدن هم نه دی شوی او دا چا چې دا کمې ویډیوګانی جوړې کړې دي دا ټول چې کم دي دا دروغ دي ځکه چې علیشا موږ نه ده ورکلی که د علیشا کلم کویدن وه نو موږ به تاسو ته خ لایو پروګرام باندې ښایو چې د علیشا نن کویدن ده نو ملګرو تاسو ته زما دا درخواست دی چې نور تاسو د علیشا 007 نه په قلار شئ ځکه چې تاسو په دې پسې دروغ مه وایئ ځکه چې د هغې کویدن نه ده شوي او تاسو پسې دا جوړه کړل ده چې د علیشا کویدن او واده هم شوی دی او ورسره زوی هم شوی دی نو دا جدي دا ټول دروغ دي نو مهرباني وکړئ چې تاسو نور د علیشا نه په قلار شئ ملګرو زموږ دا ویډیو چې کومه وه نو دا د علیشا په باره کې وه که دا ویډیو هم خوښه شوي نو ویډیو لایک کوئ چینل سبسکرایب کوئ اوس ما له اجازه راکوئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.